نن دی واده د خدمت بارے کې څه ویل غواړي یار د خدمت ورا مو شکریا ادا کو رسلانه بس موږ نه پاره دومره خدمت کې موږ نه غو رسلانه شکریا ډیر ښه کړی چې ما اسلامي کې مو ان شاء الله څو لا غو نه يم پکې سسو کسانو نن ودونه دینن نن خو دا د 21 جوړو ودونه دي څه ویل غواړي د خدمت فاونډیشن بارے کې یار دا ډیر ښه کار کوي او ډیر مسلمانۍ کار د غریبانو سره دونه انداز کوي ها خپرس کته دا ودو او واده په خپل لاس باندې کوم مطلب خپل خرچه دي کول نو کول دي شنو نه سم نه راتلو وسم نه راتلو خپل کټ دي دا واده په خپل چوت کو نیر زبردست پروګرام دا سامان تاسو تخکاری دا د یو کس چې کم دینو سامان دی پدې کې دا بیډ دی پکې فوم دی پکې او داسي د جهیز کم لوخي موخي جدید پکې واشنگ ماشين دا هر څه کم دینو دا دوی راوته دی او زم چیر نن سبا ودونه ډیر زړه ګران شوی دی نو الخدمت فاونډیشن والا دا داسي غریب خلکو دا لټون کوي او داسي غریب خلک راغونډي او ناغوله دا واده اهتمام تاسو دا 21 کسانو دا غوږی دا کم د جهیز سامان دی غته سبا ریواج شادي حل کې بسم الله الرحمن الرحیم دا الخدمت فاونډیشن د سیټ نن په ریواج شادي حال کې دا 21 ځوانانو چې کوم دین ودونه دي سراج صاحب هم را روان دي او د نن ریواج شادي حال ته ورزو دلته باغوي لنی کاتړي د 21 ځوانانو لا نو دا ټول پروګرام تاسو سره شریک کوم راځي ما سره نو په خوشیو په شرکت کې لیے جناب سراج الحق صاحب تشریف لائے ہیں 4800 کالج یونیورسٹی کے بچے جو ہیں ان کی فیسوں کی ادائیگی کی ہے یا ایها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها ثنا بی بی آپ کی بھتیجی ہیں تو آپ نے ثنا بی بی کو جو کہ گل رحمان صاحب کی بیٹی ہے جناب مولانا عاصم علی صاحب کی نکاح میں بائیور مہر 1 تولہ سونا نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شریعت کے مطابق دیا ہے ہم اس پر سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور پھر ان معاونین اور ڈونر حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہیں د دې ځوانم نن واده او دا چاچی ودونه نه دي شوی نو زم چیر زما دا ویډیو د مور پلار خواته کینې دا والیوم لکتیس کی دې ځوان ته تاسو کړ د نن واده السلام علیکم وعلیکم السلام د کم زید خیره یو واړی دیرو واړی دیرو سویل غواړی یار نن دی واده د خدمت بارے کې سویل غواړی یار د خدمت ورا مو شکریا ادا کو رسلانه بس موږ نه پاره دومره خدمت کې موږ نه غو رسلانه شکریا او کوی دن دې سومره ټایم شو چې شو یار یو پینځم یاشتې پینځم یاشتې شو وی عمر بدی سمری عمر می 16 17 ها پروگرام بارے کی سوی دا سامانو نو شو خپل کټ دی دا واده په خپل چوت کو نیر زبردست پروگرام ها ها او مکور کی حالات څنګه دی مور پلار بس ټول راغلی کنه راغلی ها جی ټول راغلی شکر اټین مننه السلام علیکم وعلیکم السلام بابا اول خود ډیر مبارکي وي ما بچنګي دی واده ها جی بچنګي دی ها ډیر مبارکي دی ته ما سب ول غوړي چې با دونه ګرانه ګرانه کی دا یو بوت د سړی نه چوت شي خدمت والا بالکل زدا غره مخکمه دا اوچر کو گزارم او ان شاء الله دا عمر ګرم ها چې ډیر ښه کړی چې مسلمان کیم ان شاء الله څو لا غنیم پکې چې په دې ملک د دوی د حکومت راشي او د حالي زلي راشي د دوی حکومت راشي کوسي د دوی شي مل به کم طرف تلل شي حالات به ډیر ان شاء الله بس بیا به ډیر بهتر بشي او ها ډیر ولادت خوشي کم زی سودن کې د خیره زرو شیری بارکان دا ټیم زما سره بابا ولال دی د خپل زوی چې کم دن انتظار کوي دنه نکای ولا نه تړلی او بابا چې کم دی دا سامان حفاظت کوي سامان دن ناشته السلام علیکم وعلیکم السلام بابا د کم زید خیره زه کوپر کوپر اول خو د ډیر مبارکي وایم چې زوی له دی واده شو واده پروګرام چې کم دن روان دی سب ول غواړي د خدمت فاونډیشن بارکی یار دا ډیر ښه کار کوي او ډیر مسلمانۍ کار د غریبانو سره دونه انداز کوي ها خپر اس کته دا ودو او دا خپل لاس باندې کوم مطلب خپل خرچه دي کول نو کول دي شنو نه سم نه راتلو وسم نه راتلو ها دا سامان ممانی ولا کړی دي ها نو وس چې کل ودو شي نکاح وشي بیا خو کوټه ځای بیا به کوټه ځای به خیر ډیر ډیر مبارکي ته بابا اچھا باسی ته خانه څنګه ته پته دا چې په دې نن سبا مهنګای دا او حالات ډیر ګډوډ دي
په معاشره کې داسې ډېر ځوانان دي چې هغه د خپل واده چې دی نو هغه کم اخراجات چې دي هغه نشي برداشت کولی نو هغه د دوی په دغه باندې الخدمت ته حواله شي الخدمت چې د هغوی د واده څومره اخراجات دي هغه ټول برداشت کوي څنګه چې تاسو نن ګورئ تاسو ته دا 21 کسانو د هغوی چې دا کم د جهیز سامان دی هغه تاسو ته په دې رواج شادي حال کې ښکاري نن ښایسته پروګرام شروع دی امیر جماعت اسلامي محترم جناب سراج الاخ صاحب هم راغلی دی نور مشران راغلی دي دغه کم و کسانو چې ودونه دي دغه غو رشتہ دار ټول راغلی دي او یو بهترین پروګرام شروع دی دنه ډیر مننه زه به یو خبره اډ کما چې الخدمت والا دوی انسانیت پیژني دوی د انسان درد پیژني دوی چې کم غریب خلک دی هغه پیژني نو موږ له پکاره چې یاره داسې خلک رامخ کې کو نه هغه خلک چې هغه د کرسۍ وږي دي د مال وږي دي او بهر د لندن کې پلاټونه اغېستو بینک بیلنس وږي دي نو زه یې چې یاره دا غریب خلک رامخ کې زم چې د ملک په مخ په طرقۍ باندې ډېر زر تر زره لاړ شي یاره ډېر شکریا ادا کړو د جماعت اسلامي خدمت فاؤنډیشن په دې ګرانه مهنګایۍ دور کې زموږ سره دونه هیلپ وکړو زموږ سره مدد وکړو زموږ د 21 کسان دا ودونه وکړو د هغې د ولیمې پروګرام وکړله د دله نو چې هغوی ودونه وس نه کیږي نو هغوی چې کوم دنو الخدمت فاؤنډیشن باندې هغوی اعتماد دی نو هغوی چې کوم دنو والا بندوبست کوي.